الله رسول فرمای د اولاد د پار تر ټول لوی تحفه بهترین عطیه بهترین خور شی هغه ادب ورشول اولاد ته ادب ورشول. د الله رسول فرمای چې کله ستا بچی پرستاو په چپه پوسو دا رسته لاس دی دا چپه لاس دی بیا پر لمانځه آماده کړه ورته راځه لمانځه لره راسه لمونځ وکړه درځه ځو لمانځه لره په لمانځه یې اموخته که اموخته ګوره د درو کالو کوچنیان موږ سکول ته وراچولي په دې موږ وایي چې دی اموخته شي د سکول دپاره. د الله رسول فرمایي چې پرستاو په چپه باندې پوسو بیا په لمانځه باندې عادت کا او چې واتو نو لس کال ته ورسېدی بیا په کور کې د بچی او د بچی بستر ور چلا کا صحیح سلو بهترین تحفه چې د الله رسول فرمایي هغه ادب ور شول احترام ور شول و چاته خپل اولاد ته. لقمان حکیم فرمایي وای درخت ته عبور کول کشت ته عبور کول دومره پایده منه خبره نه ده لکه خپل بچی ته ادب ور شول. ادب دغه دی چې تور ته وای په ډوډۍ کښېنس بسم الله ووایه پرست لاس باندې خورا اول دته مطلب ورکه وارد د دې د مشر دی دا ادب دی دا احترام دی دغه ادب چتور ورشي نو د الله رسول فرمای بهترین تحفه ده او دغه بچی بیا د مرګ با ستاده پر صدقه جاریه ده دا ستاده پر صدقه جاریه ده او بیا بل خبره ده د الله رسول فرمایي که یو سړی را ولاړ شو لای يؤدب الرجل ولده خير له من ان يتصدق بساع او ترمذي تر ولاړ شو یو کاسه غنم دی خیرات کو وربش دی خیرات کې دا دومره اجر و ثواب نه لري لکه چې خپل بچی ته ادب او احترام ورشه. مسجد ته نه وتی تر سب شدن نه نک د مسجد ته وتی ته چ پپ شدن نه نک باتروم لره تلای مطلب تا ورته ویل چ پپ شدن نه نک استاد یې رالی ورته ولاړ سال ستا استاد دی اله چ وچورته سمې ک استاد سکول استاد کالج استاد یونیورسيټي استاد مدرسې استاد مسجد استاد دی ولاړ سال چ وچورته سمې ک ورس ډوډۍ ورته تیارې ک ورس وبول لر راوړ ورس لا سنور پرینځه. د الله رسول فرمایي بهترین تحفه د خپل اولاد لپاره چی شته هغه دغه ده او اولاد نه دی. مسند امام اعظم حدیث نقل کړی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یو سړی ماشوم ستړی راشي د بچانو په خاطر تللې ورځانه او روزګار یې کوي یو ګوله او دوی دوی پیدا کول د اولاد لپاره ستړی ستومان را لې بیا پرې وتی. د الله رسول فرمایي زما د په خدای سره قسم ای یو سړی د الله په لار کې د الله په لار کې کافران را ولاړ شي زر واره په تور باندې ووي ټکړي ټکړي کی قیمه جن جوړه کی قیمه څو اجر دی دا مسلمان. د الله رسول فرمای دا کم سړی چې د خپل بچانو د وجه پریشان ستړي ستومان را لې ما شام سره ولګوي پرې وتی د دې تر اغلا اجر زیات دی د خپل اولاد د پاره حلال ګوله ګټل او حلال ګوله چې دا غرا وړل. الله پاک دې مشتره نصیب کړي څوک اولاد نه لري الله دې اولاد ور نصیب کی چې اولاد لري الله دې ور پریږ دي چې کم پاته دي الله دې هدایت ورته وکي الله دې صالحان کی الله دې پر بد نه بیاي الله دې پر غلطه لار باندې نه سمي دا زموږ دعا ده.